آداب قضاء الحاجة. لقضاء حاجة آداب. لابد يجب عليه أن يستتر عن أعين الناس، لا يرى أحد. لازمي خبر هذا بل كواجب دي داشة دي خلقه دي مخينا ما بتيجي تهسو كوينيني. يدخل في هذه الحمامات يغلق الباب. حمام تدنكي قدر وعزبا بندي. أو يستتر بجدار بصخرة بشجرة بسيارة. أو ياد يا ديوال شاتا دي غد كاني شاتا دي غادي شاتا زان ببطي. أو يبعد إذا لم يجد شيء أن يستتر به. او كده پټاول وس شانون لری بزی لا يستقبل القبلة ولا يستدبرها نبا قبلته مخکی او نبا قبلته شاکی لا يدخل بشيء في ذكر الله مصاحف كتب العلم داس شيء نه چاغه کده الله ذکر لك قران شو يا نور داس علمي كتابونه شو غبه نوړي ځان سره ينقطع عن ذكر الله ده الله ذکر بنکی لابد ان يختار مكان لبوله لا يرتد عليه ليس بالصلب حتى لا يرتد عليه رشاش البول دا سي زيبا د خپل متیاز د پاره اختیاري چې د غيت ساس کې واپس د باندې اونل لګي لا يبول او يتغوط في اماكن يؤذي فيها الناس اماكن جلوس الناس تحت الظلال الاشجار الماء الراكد الذي لا يجري تشه ورکه متیاز به دا سي زکه نه کوي چې ال تخلق کینی او خلق ته تکلیف رسیږي او یا وبچه کما غرواني وب یا ولاړ وب يقدم الرجل اليسرى عند الدخول واليمنى عند الخروج حمام د داخلي دو په وخت کې بخپله قس اخبا مخكي كي او براوتوك بجكم دقيق بمخكي كي قبل ان يدخل يقول بسم الله اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث مخكي دينا جاغا حمام تدنكيكي بايد دا دعاء بسم الله اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث اذا خرج يقول غفرانك او شكل الرؤوة نبيا بواي غفرانك يصح ان يبول قائما بشرطين بولاړه باندې متیازې کولای شي په دوه شرطونو سره الاول ان يامن ان العوره لا تنكشف اول دا چې په دې باندې مطمئن شي چې عورته نه ښکاره کیږي الثاني ان يامن لا يرتد عليه رشاش البول دویم دا چې په دې باندې مطمئن وي چې د متیازو ساس کې بورته نه لګي نعم المسلم لابد ان يتقي الله سبحانه وتعالى في الطهاره في النظافه بعد قضاء الحاجه مسلمان باید الله نه په دغه حالت کې ویریږي د قضاء حاجت نه رسو طهارت خپوره مکمل حاصل لكن يكون وسط لا يوسوس ولا تنطع بلکې وسط طریقه پکار ده نه به وسوسو کی او نه به کوم د انکار کی او يتهاون في ازاله النجاس او یا دا چې نجاست په ختمېدو کې سستی وکي اذا انتهى من قضاء الحاجه لابد ان يطهر المكان کله چې د قضاء حاجتنا خلاص شو فارغ شو نو بیا پکار ده چې خپل ځای وینځي يطهر المكان بالماء خو دغه ځای په اوبو باندې وینځي او بالحجاب او یا په کاڼي باندې او بالمناديل بالخرق او یا په کپڑا ټوټه باندې او یا په ټیشو پیپر باندې اذا اراد ان يستعمل الحجار المناديل الخرق يشترط له شروط کچرتا کاڼي او یا منديل فاين ټیشو پیپر وغيرها غواړي چې من صفايي وکړي نو شرطونه دي ان تكون طاهره لا نجسه په کار نشي دا پاک وي نجس نه وي ولا تكون محترمه مثل اوراق المصاحف اوراق العلم او داسې محترم بني لکه څنګه چې په کومو کاغذونو کې علمي خطونه لیکل شي ولا تكون طعام للانس للجن لدواب الانس لدواب الجن او نه به دا د پیریانو انسانانو د خوراک شي لابد من ثلاثه احجار ثلاثه مناديل اقل شيء لازم د ټولو نه کم باید درې کاڼي یا درې ټیشو پیپر استعمال فاذا حصل النقاء بثلاثه اکتفى الحمد لله که چرته په دې درې باندې صفايي حاصله شو نو دا کافي ده الحمد لله كيف يعرف انه حصلت النظافه حصل النقاء نو هغه څنګه پوهیږي چې صفايي ورته حاصله يرجع المنديل او الحجر جاف ليس فيه اثر الحاجه دا منديل او يا دا كان چې کوم دا به وچی به دې کې اثر بخکار نه شي فاذا رجع فيه اثر يزيد کچرته دې کې اثر لوندوال ښکارا شو نو نور صفايي به حتى يرجع المنديل والحجر ليس فيه اثر ترى هغه پورې دا منديل يا كان چې کوم دا غوچي ان انقطع بسته احجار بسته مناديل يستحب له ان يقطع على عدد فرد يزيد السابع استحبابا والا الطهاره صحيحه والله اعلم کچرته شپک کانی یا شپک ټیشو پیپر هغه باندې طهارت حاصلو او کافی نو نووم چې کوم دی هغه به استعمالول شي مستحب دی کنه شپک ورله کافی دی نعم.